قسم دے رومند مسلمان رورا درغ ذمہ دار سٹیج نہ در دوی ما قسم دے زماری بخبل رب قسم وی کہ پرنا و رزم د اسمان ستوری ورونه خود را سمات نوم بدل او تاسو ته محترم موږ د دې خبرې دعوت نه درکو چې تاسو جنگ جګړې وکړئ مذهب عقیدې څوک چې د مذهب عقیدې په نوم دلته جنگي داری د دین او د خاورې او د وطن دشمن دی جنگ جګړې به نه کوو دلته د دین او مذهب په نوم دا زموږ خاوره در دې به حفاظت کوي ان شاء الله العظیم البته څوک چې دلته جنگي په دین نوم داری د دین او د خاورې او د وطن دشمن دی د دین به خوښار اوسېږو ان شاء الله ہاں کستا مقبری تراجی در توی جنازری غلط را منج دی غلط دے دا خبر سرخو تر سوری بقری اول اخیر بیداد دے تور سا جنگ جگڑی مکوا منج وکا جنازہ وکا دا خبر سرخو تر سوری بقری اول اخیر پورا بجورت سر ہوا ہے گبراوی گمر چانا سلیری شہ حدیث اور باندی موجود دی خپل اعمال لوک چپاری سوی د لاس نه ونی صاحب دی په خبر کې رنگ روډ باندې مرکز امام اعظم ابو نی پره مولا مونږ ته راورځوا انا جانا ټیکټ د دواله طرف نه کرے مونږ نو وصول کا مونږ ته نه نازل تر دیو مدرسې شتره رای والا قوم مرو با صدر سلور پنځه مولیان د کې نو علمی مسله د علماء ته را والا سلور پنځه مولیان مونږ ور سره کې نو دیو مدرسې کې کې نو یو ظلم مخامخ کرے یو بل سره مسله د حنفیت مخې ته کې یک دوا مسله کې یک دوا دلایل په بنیاد باندې بیا ویډیو وکا اگر ویڈیو دے قوم تو وخایا مڑا یو ظلم دے یو بل سر مخامخ کا قسم دے مومند مسلمان رورا درغ ذمہ دار سٹیج نہ در دوی ما قسم دے زماری بخبل رب قسم وی کہ پرنا و رزم دا اسمان ستوری ورونه خود را سمات نوم بدل کر تروزه مورتی یو ځلنه سلویغ زګونو نمزیاتو کې ورته ورخولې دی میډیا په ذریعے سره تاسو ګورئ بیا درته وایو د دې خلکو نه به ځان ساتو ان شاء الله.